أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ترى كثيرا منهم يتولون الذين كفروا إن بتدير ددوينة چی دوستان کئی دا کسانو سرا چی کافران دی گورا ترشیو آیتونو کم تذکیره دا بنی اسرائیل روانوا پا غوی بانی چی کم لعنت ویلی شوی دا پیغمبرانو پا جبا دا غی خبر روانوا دا غوی بد عیبونا اگا اللہ بینوال اس پا غوی کی بل عیب داو اینی بتا دیر دا دوینا چی دوستانا کئی داغ کسانو سرا چی کافران دی دا دوینا اشاره دا یهودیانو تا چی دا یهودیان یو لوی ظالم قوم دی دوی دوستانا دا آغا چا سرا کئی چی آغا کافران دی او دا مسلمانانو سرا مینه نکئی چی آغام دا دوی بشان اهل کتاب دی کتاب خو سرا دے کنی یهودی خوب دی مکلف دی اللہ و تویلی چی دا مسلمان سرا بمینه که کم سڑے چی پا دی پیغمبر باندی ایمان روڑی کم سڑے چی پا قرآن کریم باندی ایمان روڑی تب دا غصر محبت کے تب دا غصر مین لری و دوی با دا مکی دا مشرکان سر محبت کو او دا صحاب کرام سر با دشمنی کولا او سم دا غال لے چی یہودیان دا ہر قسم غیر مسلم سر امین محبت کی خود مؤمنان سر نکی او داغا حقیقت تکم چی اللہ دلتا بین کرے لبئس ما قدمت لهم انفسهم بدے حغس چی مخیلی گلی دی دوی لرا نفسنو ددوی انسخط اللہ علیہم دا چی غزب کردے اللہ فدوی باندی وفی العذاب هم خالدون او پا عذاب کی بدوی ہمیشی ولو کانو یؤمنون باللہ والنبی او کچرتوی دوی چی ایمانی را وڑے وی پا اللہ و پا دی پیغمبر مطلب دلتا دارے کدوی پا اللہ باندی ایمان را وڑے وی عیسیٰ علیہ السلام او انجیلی منلے وی وما انزل الی او پا آغا کتاب چی نازل شوی دی آغا تا آغا پیغمبر تا جکم کتاب نازل شوی چی پا آغی ایمان راولو متخذوهم اولیاء دوی بنوینی ولی اغوی لران دوستان حقیقی ایمان راولو ویکنه نو دوی با چرت کافرانو سر دوستی نویکنه بعض علماء داوی چلتا مراد منافقان دی کچتا دی منافقانو سا ایمان راوڑے نو دوی بدری یهودو سر دوستیانی نکوالے دوی بدری نور و مشرکانو سر دوستی نکوالے آیت حالی ہوتا سیدے ولیکن کثیر منهم فاسقون مگر دیر دوینا نافرمان دی لتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود خامخا وبمميت دير سخ دخلكنا بدشمنيك دمؤمنان سرا اليهود والذين أشركوا يهوديان وكسان چي مشركان دي هذه كلا دا خبر بياني چي گره یهود تا سر با دشمنی کرده سخ قوم ده سخ دشمنان ده مومنانو اللہو جاگا یهود ده و مشرکان ده وَلَتَجِدَنَّ أَقْرَبَهُمْ مَوَدَّةً لِلَّذِينَ آمَنُوا او خامقا او بمومیتر دیر نیز دید دوینا پا دوستی کی اید مؤمنان سرا الذین قالوا اننا نصارا اگ کسان چوی بیشکا من نصارایو ذالک دا پا دی وجہ بی ان منهم قسیسین و رہبانا دا چی یقینا باز دوینا علمان دی و عابدان دی و ان انہم لا یستکبرون او یقینا دویلوی نکید حقنا دلتو سلوی جی
یهودم ستاسو دشمنان دی نصارا ستاسو دشمنان دی مکیتیر چونکہ لا تتخذو الیهود و النصارا اولیاء دوالو سر با دوستی نکی خو بیا دوم ردا چی مجموعی طور سر نصارا چی دی دا دا یهودو نا پا دشمنی کی لگ نرم دی نصارا لیتا کورا مطلب داری چی نصارا زمان سر دشمنی نکی کئی خود دوی دشمنی دا یهود دو دشمنی نلگ کم دا وجه در چی پکی علیمان خلق پکیشتی پیران پکیشتی عبادت گزار خلق پکیشتی دی وجه نکتاسو کتری پا دی نصاراو که دیر خلق ایمان ام راولا دا وقت بوخ راولی اکثر چی دی اسلام تراولی ناغمخ که کرسچنی نصرانی او بیدی تراولی یهود دیر سخ خلق دیر سخ بلکه دوم را سخت دی جریخ بل دین دعوت چاله نورکی و منگ دا اللہ خاص خلق کیو بل سره دی دین تو اینی شی راولی دی اللہ وجه دا قصتاسو دیر کار دشمنان تی خوص اللہ سبحانه و تعالی دی نجاشی او دا غد ملگرو دی ایمان تذکیره بکی دا اگوی صفت و بیانی چیو گرا نجاشیم نصرانه ہو خو سنگ ازرول اللہ ورکڑه ہو چی کلی قرآن کریم ورد اللہ خبری ورد پجراش و اذا سمعو ما انزل الى الرسول او کلی چی واری دویا قرآن چی نازل شوی دی پیغمبر تا ترا اعیونهم تفیض من الدمع اینی با تسترگی دا دوی چی بییگی با دوخ کنان دا ولی مم عرفو من الحق دا وجی دا دین چیو پیجندو دوی حق حقو تا معلوم شا بسترگو نوخ کی روانی شو دا دلیل لگورا پا دی چی کلیو انسان پر قرآن پوشینو بیدسترگو نوخ کی روانی شو چیو سلی دا قرآن پا ترجمه نپویگی پا تفسیر نپویگی دا پا تو دنیشی چی اللہ سوی سنوی نو دا پا قرآن تا سوی جاری یقولون ربنا آمنا ویدو یربز منگ ایمان را ورد منگا فاکتبنا مع الشاهدین نولی که منگ دا حق گوائی کون کسرا منگم دا گوائی کون چا اللہ یو دے او دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا اللہ آخر نئے پیغمبر وما لنا لا نؤمن باللہ او سو جد منگ لرچی ایمان بن را وڑو پا اللہ وما جاءنا من الحق او پاغس چراغل دے منگت دا حقنا ونطمع ان يدخلنا ربنا او تمل رو منچی داخل بکی منگل را ربز منگا مع القوم الصالحین سرد قوم نیکانونا اللہ والا موچھے تھے بدلے ورکلے فأثابهم الله بما قالوا جنات بس بدل ورکل دویت اللہ پس سبب داگی چی دویوی جنتنا تجری من تحتها الانہار چی بیگی بلاندی داگی نولی خالدین فیا ہمیش بی پاگی کی وذالک جزاء المحسنین او دا بدل داد خست عمل کونکو والذين كفروا وكذبوا بآياتنا او آكسان چی كفر کرده ده او درو جنی گنلی دی آیتنا زمن اولائك اصحاب الجحیم هم دا کسان وروالدی اس خبر بیا اللہ سبحانه وتعالی حلال و حرام تروالا ولا چاگر دی صورت اصل مقصد دی یهود و نصارا و بدیانی بیان شوی اس دا حلال و دا حرام مسئلہ بیا بیانی اکی سڑیو چی مخی دا حلال و حرام مسئلہ روانا بیا اس دا حلال و حرام دا پا منسکی دا یهود و نصارا و تذکیر ولی رات لات وجہ دادا چی اللہ سبحانه وتعالی دیتا اشارو کرد چی اکثر چی پا دی حرام و حلالو کی چلو بی کردی دی ناغم دی یهود و نصارا و کردی يا أيها الذين آمنوا إيمان ولو لا تحرموا طيبات ما أحل الله لكم محرموا إبزان باكش زناغة حلال كريدي الله تنسلرا
ولا تعتدوا وزياتي مكويد هدنا إن الله لا يحب المعتدين يقيننا لا من نكيد زياتي كون كسرا شان نزول دادي بعض صحابه کرام ته د تقوا خاري د چې په ځم باندې غوخه او غوړی حرام کړو الله په غو باندې رد کو چې نه تاسو به دا کار نه کوئ د ځان نه به پاک شیزونه په ځان نه حرام په دې کرد دی په هغه زمونږ په دې زمانه کې هم بعض داسې مولیان شتي او دین ته منسوب خلک چې تقوا د هغه دسي چې هغه تقوا کې بیا د حد نه دی تیروځي که نه تقوا هم حدود دي تقوا هم حدود دي تقوا خدا مطلب نہیں چی تقوا تسی شی تقوا گنی کوئی اگر کہ اگر اللہ اللہ دے پیغمبر نے مکی کی دی نو باز بلی گئی شی بس حلال شی نہ پہ امت بنی حرام او امت پہ شکون کی ورا چی دا شی جی شکی دے او دا جی شکی دے او دا مخور او دا مخور دا نہ دے کول پکار اللہ وی پزام بانی پاک شی جو نہ حرام وی وَكُلُوا مِمَّا رَزَقَكُمُ اللَّهُ حَلَالًا طَيِّبًا او خوراك كوي داغينا چی در کلی تاسو تلا حلال او پاك واتقوا الله اويري قيدا لنا الذي انتم به مؤمنون اغا چی تاسو پاغا ایمان لرون کی او سوال داری چی صحیح شو چی رزان نوشه حرام اول دا خو ناروا دی خو چی سره قسمو کی چی زبدا شی نخورم او زبدا کار نکوم نبیه بده سکی نو سالله دا قسم مسئله روڑی لا يؤاخذكم الله باللغو في ايمانكم نرانی سی تاسولر اللہ پا بی ایراد قسمونو استاسو ولكن يؤاخذكم بما عقدتم الايمان مگر رانی سی تاسو پا آغا سا چی مضبوط تڑلی تاسو پا آغا سا چی مضبوط تڑلی تاسو قسمونا دا مسلم انگی سر سور بقرہ کی تیر شوی دا چی اللہ پا بی ارادی قسمونو دا انسانان نرانی سو دا اللہ رحم او کرم دے مگر پاگ قسمونو بانے خلق رانی سی چی اگر در زرن مضبوط ترلی شوی ارادتن شوی خواہ کد دا قسم سڑو کی او بے مات کی نو دے بسکی فکفارتو اطعام عشرت مساکین بس کفار داغی خوراک ورکول دی لسو مسکنانو تا من اوسط ما تطعمون اهلیکم در میان دا خوراکنا چی خوراویتا سو اغا پخ پل اهل بندی او کسوتو میا جامی داوی او تحریر رقب یا زاد ولد مریدی دا دری کار بکی دری کارو اختیار دے او راغلے او مطلب پا ربی کی اختیار دے یادی دیسو کی یادی یج کمی ہوتا ہے سائن خواہ دری کار اسی دی لسو مسکنانو لخوراک دیو وہ خوراک تے چلے بارے کی تحدید دا سی شوی دے چی دا با نم سا یو نم سا تقریبا پاو بان دیو کیلو غنم شوی کجوری شوی وریجی شوی دا باور کی لس مسکنان با مڑی یا با لسو مسکینانو لجامی ورکی او یا با غلام وینز ازاده دا خوراک او دا جامی شریعت پا دبا نزیاده نکی چی ده بجو بلکل اعلا و دا طول نگران ورکی او نبا کمی کئی دا سی بمنا کئی چی بلکل سپک شیر اوڑی ورکی کم شیر چی دیر خفل کور والا دا پار غورکی اگشان درمیان دیر اوڑ او یا با غلام و مری ازاده فَمَن لَّمْ يَجِدْ بَسُوقِ وَنَمُومِدَ نُسِيُ سَلِيدِ اگر نہ غریبانو لے خوراک ور کولی شنہ جامی ور کولی شنہ غلام زاد ولی شی فصيام ثلاثه ايام نپد بند روجی دی دری ورزی بیا بدری ورزی روجی نشی دلته ګور اکثر عوام خطا کیږي د مولیان او تم اکثر نه بیانې چه قسم اخری اول نوزی بگر روجی نیشم نیوه او دری ورزی روجی زی نیشم بار بار دا خبره که دا خبره ساتهی چه کلمه شده قسم کو بی مات کو نو دی با اول دا دری کارونو تو گوری چه بایی که دی کم کار کوری زی که دلتا اللہ گوره اول اگر دری کاری زکر کلی بیوی فمل لمیه جید کرده چه طاقت نی پری دری اوکی
نمونگ با دی سلیت اول داوی لسو مسکینان لخوراک ورکا یا استا مرزی دا لسو مسکینان لجامع ورکا یا یو غلام مری وینز ازاد که اگوی چی بید دره اون زمان طاقت نریز غریبیم نو بید اغین بعد بلا مرحل داده چی دی بدره ورزی رو جینیسی ذلك كفارة ايمانكم اذا حلفتم دا كفارة دا قسمون استاسو دا كرج قسمون وكيتاسو واحفظوا ايمانكم او بتساتيخ بالقسمون دا قسمون يفازتو كي دا گناه بكار كي قسمون مخوري پالتو او دیر قسمون مخوري او دا غشان چه وي خوري نبه ما توي ما او چه ما تنشي بي كفارة ورکوي دا طول بكي دندرانو كذلك يبين الله لكم آياته دغشان بياني اللا تاسو تخبل أحكام لعلكم تشكرون دديد بارج تاسو شكروا باسي مخي الله سبحانه وتعالى مسلمان من أكرل چی دوی با حلال کری شیزونا پزان نه حرامی وس آغا شیزونا بیانی چی اللہ حرام کری دوی دیدین خوزان بچ ساتی يا أيها الذين آمنوا إيمان ولو إنما الخمر والميسر والأنصاب يقينا شراب وجواري وبندق دبتان والأزلام وقسمة معلوم والبغش سرا رجس من عمل الشيطان فليتداد عمل الشيطان ندي فاجتنبوه لعلكم تفلحون نزال و ساتی دا دینا دا دید پارا چی کامیاب شی شراب جواری شرابو که هر نشید شی داخل دی زکیو حدیث کی در ازی کلو مسکرین خمر هر نشور کون که شی شراب دی او حدیث کی در ازی کلو مسکرین حرام او هر شراب او هر نشور کون که شی حرام دی بیدی که در تبوسو نمکو چی پلانے شی قرآن لندی خبری کی او دن بگڑی ریمانی پرد سی ہر نشور کن که شیح حرام دی که اغا نسوار دی که اغا سیگرٹ دی که اغا اپیم دی که اغا چرس دی که اغا ایروین دی که اغا کاشکاش دی که اغا شیح چو شیح نشور کی نو دا حرام دی دوی مویلی چی انصاب امی سر جواری کورا شریعت زمانگا دیر اچت شریعت تی شرابی پا دی حرام کنی چی دا عقل بندی عقل بندینو دی انسان زان تم نقصان رسی نور تم رسی او دی جواری کی هم نقصان دی پنا حق مال خلیل دی او جنگونو تا خبر ووڑی بلکه مرگونو تا بگی خبر ووڑی والانصاب دا بوتانو بندگی والازلام او قسمت معلومو والپغشو سرا او دلی تفصیل ما پاولگی کرو دی صورت مای دی پاولنی آیتونو کی دیسی خبر را غلیو اللہ وی دا پلیت کارون دی من عمل شیطان دا کارون دی فجتنی بونو دی نزانو ساتی لعلکم تفلحون اگر دا آیت تی چی پا دیس ربی شراب مکمل اللہ سبحانه وتعالی حرام کرو إنما يريد الشيطان يقينا واري شيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء تواقيك بمنستاسك دشمني أو كنا في الخمر والميسر فاسكود شراب سراو بكولود جواريك ورى شيطان دق واري چی دا خلق نشیو کی او جواریانیو کی نو دو با دیو بسر دشمنی پیدا شی دیو بسر بکینا پیدا شی دا خو پرید دا غیر دی خبری دی دا پا دی کمرو کی چرانا سی او پا دی دیرو کی او پا دی بیٹکونو کی او دا لڈو کی چکی کی او دا کریم بوٹ کی دویم دیو بل سر جگڑی کی پا دی کی شیطان گورا دو محریس تی کلا گورا پا دی سی کارونو کی ون خطی جاگر دی شریط خلافی کنه نو دا خبر بی دشمنی تا او جگڑو تا ووری ويصدكم عن ذكر الله أو من كتاسو دا ذكر دا اللانا وعن الصلاة دا منزنا شيطان دا ورد خد شكرا دينا شو كرا تبا الله ياد كي بيا أو شكرا تبا جواري كي اختشوي تبا منزل بيا لرشي سبحان الله سمرا واضح قرآن دي قرمان چي زمان دي خلقو طورو دي ترجوع کرده وي پا دي زمان پوا کرده فهل أنتم منتهون نعيتا سمنا كيدنكي يعني دي آيات سر الله ومنا بشيء وكنا كنا بلتم انتظار كوي بل آيات عمر بن خطاب رضي الله عنه او دا غسر نور صحابه كرام ناسو كلا جدايت وورد نويتي انتهينا يلا من منا شيء ومن منا شيء
واطيعوا الله واطيعوا الرسول واحذروا او تابداريك ويد الله او تابداريك ويد بيغمبر او ويريقيد خلاب ددواننا فان توليتم نك وقر زيدي تاسو فاعلموا انما على رسولنا البلاغ المبين نبوشي يقينا ببيغمبر زمنغر سولدي اخكارا خاکل جی شراب حرام شو نو بیدا اشکال راگ مسلمانانو تو دی کمو کسانو جی دا شراب سکلی دی او ملشی دی نو جی دا خلق با جهنمیانی که سنگا اللہ دا اتنازیل کو چی که مسلمان یو شی پا دیسی زمانه کی استعمال کی چی آقا وقت کلا حرام نی نو پا دیسی گناه نیشتی لیس علی الذین آمنوا وعملوا الصالحات جناح نشتی پا کسانو چی ایمانی را وڑی دے او عملو نیکڑی دی نیک اس گناہ فی ما طائمو پا غسکی چی خوڑلی دیا گوی اذا متقو و آمنو و عملو الصالحات کل چیزان بچ کی دا شرک ناو ایمان لری او عمل کئی نیک چی دا کارو نا بکی تقوی بکی رائشی زن بچ ساتی دی شرک نا ایمان را وڑی نیک عمل کئی نو بدوی بد بیس گناہ نیسی کچھ آو وقتی دی شرک حرام نو ثم اتقو و آمنو بیا زن ساتی دی حرام نو ایمان لری ثم اتقو و احسنو بیا زن بچ ساتی دی شبوات نو خیست عملو نکی والله یحب المحسنین او اللہ منکی دی خیست عمل کون کسران دلتا منگا تفصیل نیشو کو لگن باز مفسرین دلتا پورا تفصیل کئی چی حرز کی دا اتقو زان لمانا دا کو مختصر دا چی تکرار مقصد دلتا دا دی چی بندد اللہ دا عذاب نیری یو دا غی دلاسا دا حرام و شیزون و نزان بچ ساتی نو دا آغا خلکو تذکر روانا دا اس دینا بعد اللہ سبحانه و تعالی آغا محرمات بینی چی آغا وقتی تو حرامی لیکن تیرشیوی چی کمشین زکر شدہ کو ہمیشہ حرام اس بعض شین دیسی دی چی بعض اوقاتو کی حلالی بعضو کی حرامی لکہ اخکار شو نیچو سے اسرائی دے حرام پا حالات کی ادر پار اخکار سرے اگر بیا حرام کی یک جان پا حرام کی دن اخکار حرام دی نو سید ہے چی دا اخکار پا نور اوقاتو کی جائز دے اسی پا دیزی کی حرام دی یا ایوہ الذین آمنوا اے ایمان والو لَيَبْلُوَنَّكُمُ اللَّهُ بِشَيْءٍ مِّنَ الصَّيْدِ خامخا امتحان بکی پتا سوالا پس شد اخکارنا تناله ایدیکم ورماحکم چرسی یاغی تستاسو لسناونی زیستاسو دا حدیبیه پا عمره که دایت نازل شو اللہ سبحانه وتعالی نشنه امتحان پا صحابه کرام راوستو چی گوره ما پا تاسو امتحان راوسته در اخکار ببارک آغا اخکار چیستا سلاسون و نیزی و تخب آسان رسی بعضی راوتونو که رازی چی را اخکار دوم را لیر شو چی صحابه کرام و خیمی لگولو در خیمو خواه که بدا اخکار تاوی دورا تاوی در اللہ امتحان دیسی یو شی بتا تخرا نیجدی که آور آغسته به خاصانی خوب بتا به حرام که ولي ليعلم الله من يخافه بالغيب دديد فارج خكارك يلا غسوك تيري قدا غنف غيب والك فمن اعتدى بعد ذلك نشاج زياتي وكور استددينا فله عذاب أليم نداغد فارد ردناك عذاب دي يا أيها الذين آمنوا إيمان ولو لا تقتلوا الصيد وأنتم حرم ما وجني إخكار تاسو بإحرام كي ومن قتله منكم متعمدا أو تاتي وجه إخكار ستاسنا قصدا لو شريدي إخكاري وجو إخكاري وكو جي شريط منا كده نو دے با کئی سے دا غیغا کفارا او غا حکم اللہ بیاری چی پدبا نوست لازم فجزاء مثل ما قتل من النعم نو پدبا دی بدل دا پشان دا غی چی دا وجل دے دا سارونا
يحكم به ذو عدل منكم فيسلب كيف ديسر الدو إنساف والاستاسنا هديا بالغ الكعبة هديا بي رشيد كي كعبيتا أولاني مسألة دائلة جدا كم حيوان جدا وجلل كم ساروية دا غيب عشان بلد واخلي او غبا كعبيتا ولي كعبيتا او پخپل بدا غينا خوراك نكيدا بدا حرم پا فقيرانو دا جلل تقسيم كي او كفارة طعام مساكين او ياب كفاري خوراك دا مسكينانو دو مرحلة بيداد يعني يوسري يوساروية ملكو او بيد اغي پشان بل نميلوي نو دا اغي قيمت بولا گئي او پا اغي باندي با غنم و اغستيشي يا بل سا خوراك او بيا با هر مسكين تا پاو باندي يو كيلو ورکرشي هر مسكين تا پاو باندي يو كيلو ورکرشي او عدل ذلك صياما يا برابر د دي روجيني والدي دريو مرحله او که پیسی نی نو قیمت بوله گئی گورا داغه ساروی قیمت بوله گئی داغه مطابق به بیا خوراک اندازه کی او بیا به د هر نیم سا یعنی پاو باندې یو کیلو په مقابله کی یو روجونی سی دیو پیسی والی پیسو اندازه بوله گی باقی با اندازه بوله گی جسوم رو خوراک بی کی بیا به نیم سا پاو بندی یو کیلو در کدابت اندازه تن دیشی جدا کی او بگوری چی در پا سو مسکینانو تقسیمی گی نو آقا امر روجی و بیا اونی سی لیذوق و بال امری داد دید پارا چی وسکی سزاد اخپل کار عف الله عما سلف ما فکری دا اللہ دا غین چی مخیس شویدی ومن عاد فينتقم الله منه او سوق شرا وبشو نبدل بواخلي الله تعالى داغنا يا سزاب سزاب ولورك عف الله عما سلف يعني كده دي حكم نمخي شا سخكار كرينا على ما افتي ومن عاد او سوق شرا وبشو دي كارتا يا دي خكار حلال قنلوتا الله بتبيا بدل اخلي والله عزيز ذو انتقام او الله زور وربد لا غستون كريم احل لكم صيد البحر حلال كريشوي دي تاسو درخ كارد درياب وطعامه متاع لكم او خوراك داغي دبار دفايدي استاسو وللسيارة ودقافلي والو دبار داوز الله احسان دي چی پا حالت احرام که اللوی تاسو دپاره د دریاب خکار حلال ده د دریاب خکار د احرام پا حالت که هم حلال ده صید البحر خکار د دریاب و طعام و خوراک داغی نو سید نموراد آغا چو چی تا خکارو کو مردی کو او رو چتی کو دریاب نه او طعام نه آغا چی دریاب و جلی دو لپاسه پی پروت تو تا رواغستو دا طول جایز دی وحرم عليكم صيد البر ما دمتم حرما او حرام كريشي دي بتا سوخ كارد وچي ترسو بوري چي تاسو بي حرام كي واتقوا الله الذي اليه تحشرون او ويري قيد اللانا غزات چي خاصة غتبا واپس كي تاسو جعل الله الكعبة البيت الحرام قرزولي دالا كعبة كوري زتمن قياما للناس سبب دا جون دخلكو دا كعبة دخلكو دا جون سبب دا سنگا حديث كي درازي چي دا كعبة كالورانشون الله وقيمت راولي چکل کعبه ورانه شو الله به قیامت راوری او حبشی برازی نری پندی والا او هغه به دا کعبه ورانه یعنی نه به قیامت راځي نو دا کعبه چی لکه انسانانو ژوند شتی دا مطلب دی و الشهر الحرام والهدي والقلائد او میاشی زتمن او قربانی او میلون والا ساروی ادام سبب دا ژوند دی وجدار چی جاهلیت په زمانه کې هم خلکو دې سلور میشتو عزت کو پدی کې وی یو بل باندې عملی نه کولې نو دام سبب د دا امن او د ژوند دی دغه شان کې چا سره به امیل وال ساروي قرباني به روانه کړي و مکی ته به روان و د احرام په حالات کې بو نو چا به ته به سنوي نو د ټول شیزو د امن او د ژوند ذریعہ ذلك لتعلموا
دا دديد بارجتا سبوشي أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض يقيننا لا پويگي پاغس جي پاسمانونو كي دي واغس جي پزمك كي دي وأن الله بكل شيء عليم او بيشك الله پارشي باندي پوه دي اعلموا أن الله شديد العقاب پوشي يقيننا لا سخت عذاب والده وأن الله غفور رحيم او بيشك الله بخنك رحم كونك دي ما على الرسول إلا البلاغ نشتي ببيغمبر باندي مگر رسول ده خبري دي والله يعلم ما تبدون وما تكتمون او لا پويگي پاغس چي تاسو اخكار كوي او پاغس چي تاسو پتوي قل لا يستوي الخبيث والطيب توايا ندي برابر پلتو پاك ولو أعجبك كثرة الخبيث اگر كتعجب كي اچري اچي تالر دير والد پلت الله ده خير طرف ترغيب وركي او ده شر نمنكي چی خیر او پاک کارونه دا به کوی او ځان به ساتی د شر نه او د پلیتو کارونه به ځان لرې ساتی دا به نه وایي چې شر ډېر دی او زه په تعجب کې واچولم پلیت کار ډېر دی کنه سبا سړی وچیرې دا ډېر خلک چې کوي نو یو ګناه یو شر یو پلیت کار په دې خو نه حلالېږي چې ډېر خلک یې کوي ته به دې ته نه ګورې ته به دې ته ګورې چې شریعت څه وایي دا کار خو ډېر خلک کوي خو آیا شریعت ورته حلال وي که نه وي دا کار ډېر خلک نه کوي وي دا ناروا دی خو ګورو چې شریعت ورته حرام وي او که نه دا د مسلمان شان دی فاتقوا الله يا أولي الألباب بسويري قيد اللان إخاني ساقل والو لعلكم تفلحون دي دفارج تاسو كامياب شيء وسلا بندگانو تتعليم وركي چی دین ازده کهی خو آغا تبوسونه کهوی چی بایگی خیری دیر تبوسونه مکهوی دا ایت علی نازل شیو چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نا صحابه کرامو تبوسونه شروع کرده واقعی دیر زیاد کن پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم منبر تو خطوی چی سمج رکی راجی تبوس کهوی ادا غصه نووی صحابه کرام پی پوه نشو صحابه کراموی کسو پیغمبر اجازه تراکو اللہ دا ایتون نازل کرو یا ایوها الذین آمنو ايمان ولو لا تسألوا عن أشياء إن تبد لكم تسؤكم تبوسونا مكوي ببارد شيزونو كي كخكارش تاسو تجواب داغين خفب كي تاسو بيو صحابي بكي پاسي يو كس پاسي بي زمان پلار كم جي كيري پیغمبر صلى الله عليه وسلم توي جهنم كيري اي سرا خفش نو دوی ته پوښتنه دی ګوګل لوي بیا به دیس خبرې راخکارې شي چې بیا به تاسو خپه کې و ان تسالو عنها او کته پوښ کوي تاسو د هغې په باره کې حين ينزل القران هغه وخت چې نازل ولې کېږي قران تبد لكم نو ښکار به شي تاسو ته جواب د هغې الله به توجه یو خبره چې نازل شي راله د قران د نازلېدو په وخت کې او ته به پوه نه شوې الله یا غبر تزخ کاره کما دا پیغمبر بیت بیان کی عف الله عنا ما فی کڑی دا اللہ دا غت پوسنو چی مخکمو کڑی دی والله غفور حلیم او اللہ بخون کے صبرناک دے قد سألها قوم من قبلكم یقینا تبوسن کڑیو د دې شي سجنو یو قوم مخکستا سنا ثم اصبحوا بها كافرين بیا وګرځید الفاغي باندې کافران مطلب دا دی چې پوخانی امتونه الله دې دلې سي تباشي چې خپل پیغمبران به په ډیرو تبوسونو تنګول اوس الله سبحانه وتعالى د مشرکانو په عادت باندې برت کی چې هغه د خپل معبودانو په نوم باندې بعض حیوانات بعض ساروی حرام کړو حالانکه هغه الله نو حرام کړی الله رد کی بغوی باندې ما جعل الله من بحیرا نده مقرر کړی الله غوږ پرې کړی شوی حیوان
ولا سائب او نازات بری خود شوی ولا وصیله او نپی وستکڑی شوی ولا حام او نملاساتن کے سلور حیوانات اللہ ذکر کری یو بحیرہ بحیرہ آغا اوخی تولے کی گی چاگی بکل پینزہ بچی رو گنا او آخری پیر بے نر بچے رو دی اوخی با آخری پیر دی پینزون بعد نر بچے رو نو دوی با دائی غوک پریکو او دا اوخ بے ازاد کرد سورلی بے پینکو او دا ہر زکی سرے دیشی دا اس پاون حرام دا ولا سائبہ سائبہ آغا اوخی تولے چی دا بوتانو پنون بے پریخو دا ویلی زمان داری بوتانو نپاره دا او پاگی بانی با صرف منجوران و سورلی کولا او بارون با پیاغور اوڑو وی دا با من حرام دا ولا وصیله وصیله آغا چیلی تا وی آغا بیزی تا چشپک پیری با دو دو بچی روڑو خو آغا با موانسو او وم پیر چی با بچی روڑو نو یو با نرو بل با ماده و نو دوی بوی چه بس مادی گو را خپل روزان سر یوزی راولو نو پا دی وجه دا نر بچه بی دا خپل و معبودانو دا خاطره دا غوی پنوم پریخو دا بین زوکولو وی دا پا منگا حرام شو ولا حام حام اغا اوختوی چه لس اوخی با داغن حاملی شوی نو دوی بوی دا خپل شا محفوظ کرا وسو پا دی سوک سورلی نکی و دا حرام شو اللہ وی دا طول دا زن جوری شوی خبری جی سوى الله ولكن الذين كفروا يفترون على الله الكذب مگر آكسان جي كافران دي جوڑي بلا بان دي دروغ وأكثرهم لا يعقلون ودير ددوين آقلن لري وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى الرسول او كلا چوهل شدوی تراشي اغسطة چنازل کرد الله او رسولتا قالوا ويدوی حسبنا ما وجدنا عليه آباءنا كافي ده منغ لرا غلارا چه مندلی دي منغ پاغي بانده پلارا نخبل دي خبر انان سباده مسلمان لهم تبا کردی چه کلا ولتا دعوت قرآن و حدیث ور که نو دوی زمان ده سرکار نشتی زمان کار خصیب ده آغا لاری سرده چه آغا زمان پلار نکه پی روانو أولو كان آباؤهم لا يعلمون شيئا ولا يهتدون أيا أجر كو بلاران ددويتي نبوي دل بسشي أو نلارا من دون كيو يعني بيا بس مرواني كبلار نكو ستان بوي ينبيا يا بهدايتنا ونبيا بسك جاهلان بس بيا مرواني بس بلار نكو خديك يا أيها الذين آمنوا عليكم أنفسكم ايمان ولو لازم ده بتاسو زي مواري ده زانونو استاسو تخبل زان خيالو كي لا يضركم من ضل اذا اهتديتم الزرر دي در نكي تاسو تاغ سوك چي گمراشي كلا چي هدايتو مندو تاسو دا گمراهان چه تاسو نقصان در ونرسي گوره ورستو دا هدايتنا الى الله مرجعكم جميعا خاص الله تواپس كي دل دستاسو طولو فينبئكم بما كنتم تعملون نو خبر بدر كي تاسو تباغ عملونو چي تاسو كوي وصلى الله سبحانه وتعالى بلا مسألة بياني پا دی که با دم مالونو دی حفاظت مسئله بیانی آیت مطلب دادی مختصر مختصر بی بیان کو او بی با آیتو ای ترجمه بیو کو انشاءاللہ کلی چی اللہ و یا مسلمانانو کلی چی تاسو دی سفر پا حالات کی او مرگ دبانی راش دی سفر پا حالات کی دبانی مرگ راش او تاسو سر سمالی سامانی نو اللہ وی چی که مسلمانان دی که کافران دی دا غوین دو رشتینی کسان پا دیبان دی گواه کئی دا دید پارا چی دا سامان بیا وارسانو تا ورسی ویده زمان سامان دی دا ورسی خواه که دا مڑی وارسانو شک شی چی یار دوی با خیانت کری او دوی با دا مڑی نسمال پت کری نو دوی با دا مازیگر دا منزن پس دا قسم کولو دا پار رایسار کریشی ناغوی با قسمو که دا بووی چی منگا پا دی که سندی پت کری منگ را درو قسمو نخرو خا که دا دی دوانو
قسم کون کو ببارک ورستو بیا خیانت معلوم شی قسم کو خو بیا خیانت معلوم شو نو د مړی د خپلوانو نه بدون اجدی خپلوان را مخ کیشی او قسم بو کی چې زمنګ درې دوانو گواہی د دوی د گواہی نه ډیره قابلیت قبول ده او هغه د چې دوی موږ سره خیانت کړی دی او دروغ ویل دی او موږ چې په دوی باندې کم تهمت لګولې ده په دې سره موږ زیاته نه کوو پدی طریقے سر اللہ دی مال دی حفاظت اگر طریقہ ہو رہی ہے یا ایوہ الذین آمنوا اے ایمان والو شہادت بینکم گوائی پا میں استاسو کی اذا حضر احدکم الموت کلچی نجدی راشی یوتن استاسو تمرک حین الوصیہ پا وقت وصیت کولو کی اثنان ذوا عدل منکم دو کسان عادلان استاسو نا دو پی گوان کلوی او آخران من غیرکم یا نور دو دی دا غیر استاسو نا کافران نا دو گوان کی اس خبر نا پا دیزی کی کافران نم گوان جوڑو ولیش ان انتم ضربتم في الارض كتاسو سفر كوي بزمككي فاصابتكم مصيبه الموت نور ستاسو ته مصيبه ته مرګ ګور الله دې مرګ ته مصيبه ویلې دې مرګ ګور دې لوی مصيبه تحبسونهما من بعد الصلاه رئيسار بكيتا سودي دوانو لرا ورستو دمانزنا وزاحت تاگر اگر دي چه مزگر دمانزنا بعد فيقسمان بالله نقسم بوكي دوانا پا الله باندي ان رتبتم لا نشتري به ثمنا ولو كان ذا قربا كشكوي تاسو لا نشتري به ثمنا وی باغوی چی ناخلو منگ پا دی سرا بدلا مال ولو کان ذا قربا اگر کئی دا چالا چی قسم خوڑلے کی گی دخ پلوانونا ولا نکتم شهادت اللہ او نپٹو منگ وی دا اللہ دب اگا ادو کسان دی اگا قسمون چی خوری پاولے کی دل اوی خبری دا اوی بدیسی ہوئی ولا نكتم شهادة الله أو نبتو من قوائد الله إنا إذا لمن الآثمين يقينا من ببتا وخام خاد قنانقار نيو تدي شان نزول بين شير يو مسلمان بديل بن ورقا أو تدي سر دوك سانو تميم الداري أو عدي بن بدا دي السفر لارو دوي سر دی مسلمان باری پلار کی مرگ را گیا دی دی پتر ہوئی چی مرمانو دی خطولی کچی زمان پا دی سامان کی دی سروز رو جام پروت تی دوی تی وسیعتو کچی زمان دی مرگ نباد بدا جام دی بوی سی زمان گا وارسانو لبے ورکی وارسانو چی کل خطو کتنو جام دو خو نو خبر دینا چی جام پکی دی نو وارسانو چی کل دا دغو کتو دا خط ویکی جام تذکرم دا جام پا سامان کی نو دو انکارو کو چی مو خدا نیدی کڑی قسمونا نو بیا آغوی قسمونا اکلو دا آغوی اقفلوان را پاسی و قسمونا اکلو آغا جام بیا پا مکہ کی ملاو شو آغا جام بیا پا مکہ کی ملاو شو چی آغا تمیم او عدی دوی خرس کردو خود دعوی دوی دا کولو چی دا بودیل بودیل رضی اللہ عنہ چی کم یادو جمار شو وی دا آغا من منی را خرس کردو او دا من بخفل مال بنی آغستی دا وزکر بیا من خرس کردو نو بیا د بودیل وارسان عمر بن عاص و غیره هغوی ورته قسمونه وکړو چې تاسو زموږ د مړي نه دا جام په پیسو نه دی اخیستې بلکې تاسو پټ کړی دی نو بیا تمیم الداری وروسته بیا مسلمان هم شو چې کله مسلمان شو نو د هغه جام نیم قیمتي وارثانو ته ورکړی و فإن عثر على أنهما استحقا إثما بس که خبرو شو پا دی چی یقینا دا دوانا مستحق شوی دی دا گنا یعنی پا تولی جا دوانا دروغ جن دی دا گنا مستحق شوی دی پا دروغ قسم کرده فآخران یقومان مقامهما نو نور دو کسان بودریگی پا زید دی دوانو من الذین استحق علیهم الاولیان دا کسانو نا چی ثابت شوی دے حق دا گوی دا پارا چی نیز دی دی دوان مڑی تا فیو قسمانی باللہ نو قسمون بو کی دوان پا اللہ لشہادتنا احق من شہادتیما چی خام قازم انگوائی
ډیر لایق ده د گواهی دا مخکینو دوانو نه وما اعتدينا وزياتين ديكري من إنا إذا لمن الظالمين يقينا من ببدغ وخد ظالمان نيو فديك فايدة سدا ذلك أدنى أن يأتوا بالشهادة على وجهها دا كار دير نزدي دي ديتا چرا تلب كي دوي پا گواهي پا صحيح طريقي سرا پا صحيح طريقي دا غي سرا گواہی بدوی پر صحیح طریقہ اور کی ولید اللہ دیری دل ایسا او یخافو یا بیریگی ان ترد ایمان بعد ایمانیم چی واپس بشی قسمون ددوی ورستو د قسمون ددوینا یریگی بچی دیسن بیرا من خلق گومانو کیو دا قسمون را لواپس کی چی تاس خود دروغ ویلو دی خیانتم کرے واتقو اللہ واسمعو او يرو كيد الله نووري خبر الله والله لا يهدي القوم الفاسقين او الله هدايتنا كي قومنا فرمان تام وسال الله سبحانه وتعالى القيامة يرى بيان كريدا يوم يجمع الله الرسل يا دكا غور الشرا جمع بكي الله بيغمبران فيقول ماذا أجبتم نوبوي سقب الوالي شوي أستاسو ها تشاد الخبر من اللي وكنا قالوا ويباغوي لا علم لنا سيلم نشتي منتا إنك أنت علام الغيوب يقينا تخبو پپٹو خبرو یعنی منگ دا مرگ نباد بیا منگ نیو خبر شوی چی حالات سو یا مطلب داری چی منگ دا ٹولو کارون نو خبر یا ادب دی چی خائل بی اللہ تا وسپارو اذ قال اللہ یا عیس بن مریم کلچیو بوی اللہ اے عیسا زوید مریم اذکر نعمتی علیک وعلا والدتیک رایات که نعمتون زما پتا باندی و پا مورستا باندی اذ ایتو که بروح القدس پا آغا وقت چی مضبوط کری منگتا پا روح پاک سرا پا جبریل السلام سرا تکلم الناس فی المهد و کهلا خبری دی کوری دا خلق سرا دا مور پا غیگا کیا و پا پوخ و مرکی حدیث ایتون منگ سرا مخی تیر شوی دی نالتا وضاحت کرده منگا وإذا علمتك الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل أو كل شيء تعلم دركو من قتاتا دا كتاب ودا سنة ودا توراة ودا إنجيل كتاب دا مراد قرآن دا حكمة دا مراد سنة دي حديث دي زكي شي إيسا عليه السلام شي بيرا كشي نوم بدغي باندي بفيسلي كي وإذ تخلق من الطين كهيئة الطير بإذني أو كلج جوڑ ولتا دخطين پشان دشكل دمارغا پحكم زما فتنفخ فيها بسبوكي بوكتا پاغيكي فتكون طيرا بإذني نشوب مرغي پحكم زما وتبرئ الأكمه والأبرص بإذني أو روغ والبتالان داو برقي مرزوال بحكم زما وإذ تخرج الموتى بإذني أو كلا تراوي سلبتا مريد ازمكنا بحكم زما داغ معجزي الله سبحانه وتعالى عيسى عليه السلام توركلي وإذ كففت بني إسرائيل عنك إذ جئتهم بالبينات أو كلتش بنكر الماء بني إسرائيل استاد وجلنا كلتش رول التاغوي تخكار معجزات فقال الذين كفروا منهم نو كافران داغوينا إن هذا إلا سحر مبين نديدا مقر جادو ديخكارا وإذ أوحيت إلى الحواريين أو كلت إلهامكما حواريين تا إلهام معنى بزرون كوت الله دا خبر واتشو قلت وحي نمورد دانا دا چه الله وتوحي وكرة جبريل بسي وليگو نا الله دا حواريين حواريين چه لإيسا عليه السلام مخلص ملگريو الله دا غوي بزرون كي دا خبر واتشو ولا أن آمينو بيچي من روڑي پما وبرسولي أو برسول زما قالوا يا غوي آمنا واشهد بأننا مسلمون إيمان راوڑي دي منگا وغواشة يقينا منگ منون كيو